د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي چې داعش په افغانستان کې نظامی ځواک نه لري خو د دغه ډلې په ګټه تبلیغات روان دي. امیر خان متقی د ترکیې د اناتولی خبری آژانس سره په خبرو کې وایي چې دغه تبلیغات د دې لپاره کیږي چې د افغانستان حکومت کمزوری وښودل شي او ګواښ کوي چې پر کابل د نړیوالو د فشارونو دوام داعش هڅوي. له دې سره هممهاله نوموړی له نړیوالې ټولنې غواړي چې په افغانستان کې نیمګړې پراختیایي پروژې بیا له سره ورغوي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست ترکیې له اناتولی خبری آژانس سره په یوه مرکه کې په افغانستان کې داعش ګواښ جدي نه ګڼي. امیر خان متقی ټینګار کوي چې حکومت ځان مکلف ګڼي چې د اهل تشیع د جوماتونو امنیت وساتي. قوات نظامی اونها الحمدلله قوتش نیست و در افغانستان کدام مرکزی نداره. البته تبلیغات برش میشه، تبلیغات میشه که حکومت فعلی افغانستان کمزور معرفی شه، سر حکومت فشارها زیاد میشه از خارج و از این فشارها داعش مورال میگیره. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له ګاونډیو او د سیمې له هیوادونو غواړي چې د اسلامي امارت د په رسمیت پیژندلو په برخه کې مخکښ شي. ما توقع داریم کې کشورهایی کې با امارت اسلامي افغانستان تعلقات خوب داره، خصوصا کشورهای همسایه و کشورهای منطقه، او باید از دیگه کشورها پیش شو. نوموړی یو ځل بیا د امریکا له لوري د افغانستان د کنګل شویو پیسو پر خلاصېدو ټینګار کوي او له نړۍ غواړي چې د افغانستان له خلکو سره مرسته وکړي. با دیگه کشورهای همسایه و منطقه اگه بیاید در افغانستان کارهای خود آغاز کنه و حتی بعضی ممالک پروژه های شروع کرده بود در نیم ماندگی است، ما آماده استیم که او پروژه هم پا چی شود تکمیل شود. ښاغلی متقی په داسې حال کې په افغانستان کې داعش په تړاو خبرې کوي چې دغې ډلې په وروستیو دوو اونیو کې په کندوز او کندهار کې خونړي بریدونه کړي دي. د همدې موضوع په اړه بحث لرو چې له امریکا څخه د پوځي چارو شنونکی داود میرکی صاحب راسره بحث کې دی. میرکی صاحب سلام پر تاسو، ورځ مو په خیر. په لومړي سر کې کرا شو د اسلامي امارت د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر څرګندونې چې داعش په افغانستان کې یو ځواک نه دی بلکې د دې دپاره تبلیغات کېږي ترڅو دغه نور هم یو غټ وبلل شي او د راتلونکي دپاره یو لوی ګواښ او تهدید باندې بدل شي. آیا په رښتیا هم داعش په افغانستان کې یو تهدید یا ګواښ دی او که نه یوازې اوس د دې دپاره تبلیغات کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، زما سلامونه احترامات ټول ته وړاندې کوم، سلامونه ومني. لومړی باید عرض وکړم چې داعش پایش یو ځواک په یو قوت چې لکه طالبان چې و طبعا دوی نه دي، ځکه طالبان چې ده دوی هم په کونړ کې هم په فاریاب کې هم په نورو سیمو کې تهدید لاندې راوسته او ته ماته ورکړه او نتیجه کې د تیر حکومت ځواکونو ته او امریکایانو ته تسلیم شول چې وژغورل شي او تر ډېر وخته پورې د تیر حکومت په مېلمستونونو کې ژوند کاوه. اما مهمه خبره دلته دا ده چې دلته یو غټه پروژه را روانه ده. هدف د دې پروژې نه دا ده، دا پروژه ډېر وخت نه شروع شوې ده او دا ضروري نه ده چې یو ځواک وي. دلته دغه مشروعیت او دغه ادعا د طالبانو چې موږ امنیت راوستلی دغه غواړي په صفر ضرب کا او دوامداره تروریستي حملې وکا چې هغه اصلي مسله چې د امنیت د راوستو ده هغه د یو چلنج سره مخامخ کا او ونشي کړی چې هغه دغه وعدی چې کړي دي د امنیت د راوستلو هغه سرته ورسوي. د مثال په توګه سره د داعش د دې لپاره د خلکو سر په خلاص شي دا مسله د کوم وخت نه جاري ده په افغانستان کې، دا خبر چې ده دغه ټول بهرني قوتونه کله چې دوی یو مملکت باندې حمله کوي یا کوم داسې منفي پروژې په نړۍ کې ولري په څنګ کې دوی یو الټرناتیو هم جوړوي. که دا شی ناکام سه نو دا شی به په څنګ کې ولرو، که داسې ونه سه بیا به داسې وشي. نو دوی په دې باندې ډېر وخت راهیسې کار وکړ. لومړی ځل چې ده په 2012 کال کې
یو انګلیس چې دغه کې په هلمن کې دا پروژه شروع کړه، بیا دغه تیر پخواني ولسمشر کرزي چې ده هغه یې د افغانستان نه ویست تا اجازه دې داسې پروژې نه لري. نو دا خبرې چې دي ډېر وخت نه راجاري دي، او دغه مسله چې ده دې ته تنه د ځواک په سترګه باید ونه کتل سي. دغه اوس په اوسني حالت کې چې ده افغانستان د هڅې چې روانې دي، دلته غواړي چې افغانستان کې یو شی چې پخوا موجود نه و او اوس غواړي چې دا یو عادي شی که لکه منځني ختیځ کې چې روانې دي د مذهبي جنګونو او د اتنیک جنګونو او دغه رقم ستونزې چې دلته پیدا کړه، او دلته د غټو قدرتونو سیمه ییزو قدرتونو ستره پانګه اچول شوې ده. یو شی چې په اوس کې تاسو هره ورځ ګورئ چې داعش په کابل، همدا ډول قندوز، قندهار، ننګرهار کې دوی د طالبان پراتک سره دوی بریدونه ترسره کړي دي، او د څه باندې شپږ سوه کسانو ته یې مرګ ژوبله هم اړولې ده. هغه تته چې افغانستان خلک خوشحاله و دغه و چې یو سولې او ثبات ته لاسرسی دوی پیدا کړي، اما اوس داسې لیدل کېږي چې نه سولې او ثبات ته لاسرسی پیدا شو، بیا هم افغانان په وینو کې لمبیږي. په اوس کې تر کومه ځه پورې ممکنه ده چې د داعش په وړاندې داسې مبارزه ترسره شي چې هغه په همدغه نطفه کې اوس خونسا شي؟ دلته ما تل په خپلو مرکو کې ویلي دي، نورو چینلو کې او تاسو چینل کې هم دا ویلي، چې هر عمل چې اوسنی حکومت کوي د دې لپاره پلان ته ضرورت ده، او د پلان په جوړولو کې ورته ستراتیژیو ته ضرورت ده چې په کومه ستراتیژیو باندې دوی کار وکړه. د دې لپاره چې دا مسله نور واضح شي، غواړم چې عرض وکړم چې دلته عربستان چې ده ډېره ستره پانګه اچولې ده د ایران په مقابل کې، دا پروژه قوي کړې ده، او همدارنګه دا پروژه چې دی د غټو قدرتونو، نړیوالو قدرتونو اجنډا هم په مخ وړي. په یو لاس باندې چې ده دوی غواړي چې اسیا مرکزي ته لاړ شي، بلې خوا نه چې غواړي چې ایران دلته دغه کا محدود کا، او په دې لپاره چې ده سړی ووایي چې ښه نو کوم ځای باندې سړی د قوا حمله وکړه، څه ډول دا شی منې کا. دلته اساسي کار شروع شوی و تقریبا څو کاله مخکې، یو استاد پوهنتون و په نامه د متوکل یادې دی چې ووژل څه څو میاشتې مخکې. هغه کس چې ده د عربستان ډېره غټه پانګه هغه ته او د هغو ځینو ملګرو ته ورکړې وه په کابل کې، چې ډېر زیات غیر پښتانه چې زیاتره تاجک و دغه د شمالي خلکو دی چې دي، دوی ته کارتونه ورکړي، د ممبرشپ دوی ته چې ده غړیتوب ورکړی و، دوامدار فلسفي درس ورکاوه چې څوک مسلمان ده او څوک کافر ده، او دا دې ته ډېر زیات شعوري درسونه ورکړل. همدارنګه په پنجشیر کې درې د داعش د ټریننګ مرکزونه و، په هغلته هم ډېر زیات کار روان و. نو دغه چې دي، او په عین حال کې چې ده که فکر و څو کاله مخکې د غني د حکومت په وخت کې کله و چې ولسی خلکو په داعش باندې حمله وکړه، امریکایانو به ولسی خلک بمبارول، یا به طالبانو چې جګړه د داعش سره شوه دوی به طالبان بمبارول. اوس فعلي حالت کې د کابل په منطقه کې چې ده دغه کسان چې دوی د غړیتوب د دې کارتونو لري، که دا په کابل کې دي، کابل نه دباندې دي، شمال کې دي، دا باید وپېژندل شي، او دا چې ده دوی د څار لاندې ونیول شي تر هغو چې دغه کړۍ چې دي دوی ته فنډنګ کېږي، دوی ته دغه مواد برابرېږي، دوی ته ویل کېږي چې څه وکړه، په شعوري ډول سره کار روان ده. نو دغه او همدارنګه زه باید عرض وکړم چې نوم اخیستل ښه نه دي، خو د تېر حکومت د سنا د مجلس ډېر لوړپوړي غړي هم د داعش په اکمال کې لاس درلوده، او مستقیم د عربستان نه چې ده اکمال کېده دوی ته پیسې، همدارنګه د هندوستان لخوا، همدارنګه دغه لخوا د عربستان لخوا کېده، که دلته مختلف پروګرامونه موجود وه. نو خبره داسې ده چې متل ده وایي د مار سر چې دغه شي له منځه لاړ شي کته بدن یې بیا کار نه کوي. دلته هغه کسان چې دي که موجود دي، لومړی د هغې چاره باید وکړه، ورته لغه پس لغه نه چې ده اشخاص چې غړیتوب لري دا باید ټول معلوم شي، او تیار پیش له پیش اخطار ورکړي شي، په کورو کې نیول شي، او بیا که مثلا وژنې بدای کول، بیا دغه حقوقي مسایل دي که زه نظر نه ورکوم. اما دغه ظرفیت تاسو په شته حکومت کې وینئ چې دوی دې وتوانېږي هماغه کسان چې دوی تر اوسه پورې ثبت نام ترسره کړی دی، او یا هم د داعش غړیتوب لري، هغوی دې په نښه کړي او له منځه یې دې یوسي؟ خبره داسې ده چې دلته خو نیمګړتیاوې شته، موږ تاسو ټول پوهیږو نیمګړتیاوې شته،
او تل دی ظرفیت لري دی ظرفیت لري خو مرستې ته هم ضرورت لري مرستې ته څنګه ضرورت لري مثال توګه سره یو کس چې ده غټ بار په اوږو ږدي خو پوهېږي نه چې دا بار کومې خواته ایسي یو بل نفر ورته وایي چې هلکه داسې مزه دې خواته لاړ شه دا بار دې خواته ایسه دغه کس دغه سره دا کس چې دا بار یې په اوږې د دې سره مرسته وکړه ډایرکشن یې ور وکړو دغه طرف ته لاړه دلته د دې ظرفیت ده دغه ظرفیت چې ده باید دې ته یو طرف ور وښيي چې کوم ستراتیژي تاسې ونیسئ کومه طریقه تاسې ونیسئ کوم میکانیزم باندې کار وکړئ اما یو شی ډاکټر صاحب دوی ته که لاره ورښیي دوی خپله وایي چې موږ خپله لاره ډېره ښه پېژنو او د بل چا رهنمایي ته ضرورت نه لري یاره داسې خبره دې وکړه چې ما نه غوښته چې دا ووایم خو متاسفانه ورونه چې دي دغه یو بد عادت لري د کلونو راهیسې زه دوی ته وایم چې سړی دا وکوئ دا وکوئ غوږونه درته نیسي درته سر ښوروي خو بیا په غوږو کې دواړه ګوتې نه نه ایستلي په اصطلاح ورته وایم چې و سړیه موږ خو د تا نه چی نه غواړو د تاسې نه څه نه خواهش لرو د تاسې نه چوکۍ غواړو نه مو نور څه غواړو موږ غواړو سره مرسته وکړو نه غواړو چې کم راسئ نه غواړو چې ناکام شئ اوس هیڅوک چې د جامې او کمالات نه دي وروره هر انسان چې دغه نیمګړتیاوې لري او دوی هم سترې نیمګړتیاوې لري او دوی باید غوږ ونیسي که غوږ ونه نیسي دا زه په ډاګه سره او په خواخوږي سره دوی ته وایم چې وروره که غوږ ونه نیسئ تاسې ناکامي سره مخامخ کېږي یو دوهمه خبره اوس پاکستان وروره دغه دواړه ګیټونه ورته کله کړي هم سپین بولدګ هم تورخم د خلک خو لا پرېږدي چې جنازې لانه را پرېږدي دا ولې دلته تاسو اقتصادي معاصره کې واقع استئ خلک چې لوګې لاسه مړي چې خلکو بچي چې مړ کېږي داعش څه چې قبر ته لا ورځي بلکل چې ما چې بچي وایي مړ کېږي یو داعش نه لس داعشه کېږم په منډه ځي د پیسو لپاره د معاش لپاره هغه لپاره هر څه کې برخه اخلي چې مقصد غواړي چې د بچي مړ نه شي خپله لوګې لاسه مړ نه شي کله چې اقتصادي ناورین منځته راغی دغه انستبیلیټي دغه انارشي دا چې لا زیاتېږي د دې لپاره چې دلته کار دیو طرف نه ده دلته کار دی څو خواو نه روان ده اول دی دغه په انګلیسي کې وایي پرابلم ایدنټیفیکیشن چې مشکل باید اول وپیژندل سي کله چې مشکل وپیژندل تعریف سي پس له تعریفه دې ته ورته لاړ بله ډاکټر صاحب د خبرونو د وخت کمښت له امله غواړم یو بله موضوع هم درسره مطرح کوم او لنډه ورسره که ځواب راکړئ په اوس کې شرایط تر کومه ځایه پورې دوی د لیکو د قوي کېدو دپاره مساعد شوي دي همدا اوس تاسو ګورئ طالبانو هم تصمیم نیولی چې هغه کسان چې هغه بې بندوباره دي د خپلو لیکو څخه وباسي همدا ډول د مقاومت جبهې هم داسې ویل کېږي همغه کسان هم کوشش کوي داعش سره یو ډول نه یو ډول یو ځای شي او دغه ګنګوسې او راپورونه دي دغه وضعیت به تر کومه ځایه پورې د دې لامل شي چې داعش نور هم پیاوړی شي او د طالبانو په اصطلاح مزاحمت نه بلکې په ګواښ تبدیل شي وروره موږ تاسې د څلوېښت کالو ته چې وګورو هر کله چې یو حکومت راغی یو حالت راغلی څنګ ته یو منفي حالت بیرته ورته جوړ سوی ده دا اوسنی حالت هم د څلوېښت کالو نه فرق نه لري خو دلته چې ده امکانات د یو ښه ثابت حکومت شته نسبت پخوا ته و دلته چې ده لومړی وایي چا چې خپل ځان وپېژنده خدای وپېژنده اول به خپل نیمګړتیاوې معلوموي خپل مشکلات دي چې دی حل کوي په لیکو کې دي چې تخریبکار اشخاص یي هغه به پاکوي هغه ستونزې چې درته وایي چې خلک دا کوي دا کوي ځورول کوي یا نور کوي یا نور کوي هغه به رفع کوي کله چې خپل لیکې پاکې کړې بیا به داعش سره ډیل کوی شي اوس په تیار څرګنده شو په دغه کې په دې په غټه اعلامیه کې د پاریس کې ویلې دغه سقاویانو چې دغه د منګه د دغه سره یو د داعش سره یو ځکه زایس کې اکثره نیوی سره تاجک دی او چی شي دی او چی شي دی دا خبره دا ده دا اصلا یو اصولي کار ده یو پلان سوی کار ده چې تاجک خو د طالبان خو څو نیوی سره ته نیوی سره پښتانه دي راځه چې دغه بل شی ورته جوړ کو چې دی مقابل کې جوړ شي دغه داعش سره غل یو څو ملیشو نه ما سی و چې دغه ترغلی و کونړ ته پاکستان راغلی و او دغه شینوارو کې مرګونه وکړي اکثره چې دي دوی چې غیر پښتانه دي او دا چې ده د پلان سره کار ده او دی باندې باید کار وسي لار چارو ور وښودل ډېره زیاته مننه کړو ډاکټر صاحب کور مو ودان سلامت اوسئ چې خپرواکې مرسته سره ګډون وکړو